شاهد بابو زه غواړم شروع د دینه او کمه انو من خپل د کنه د هنر په دنیا کې چې کم نه شاهد بابو باندې باندې پیژندل کیږي انا چې دا ما خپل نوم دی قدر خپل نوم دی په کاغذونو کې هم دغه شان دی کېل دی جی جی خاصي او بل مې وایي مې زه پتا نه لوم به تاسو نه دا کومه شاهد سیدارت وې ویخته دې ماشاالله ډېر خپل دی دارت وې په کم شیمپو لا کم سې حساب سره دی ویخته خیال څنګه ساتي دې ما غوډې ډېر خرچه کړې جوڑی چې دا وخت راته کومه سندره زمزمه کې بیا دا غینه پس روان دي زو نورې خبرې هم جی یقینا چې تاسو وویل چې شالی را سره کنو ټول نه پیلا پس تاسو دا غانه وړاندې کوم الله دې وکړي د ټولو پښتنو خوښ شي صحیح الله دې وکړي کپ شهری کپ مغرب پروتي افغان جوړ شا سندری رحمان بابا حمزہ او خوشحال خان جوڑ شاہ لرلا ٹرک برتر کا بلا پوختانا وستایا لک شاعر دمان درخیل کلی طوفان جوڑ شا طوفان جوڑ شا پختون یا ما افغان یا مسیلی را سر وکا پلر بر پختون خوا کی ورور والی را سر وکا پلر بر پختون خوا کی ورور والی را سر وکا پختون یا ما افغان یا مرسیلی را سر وکا پلر بر پختون خوا کی ورور والی را سر وکا پلر بر پختون خوا کی ورور والی را سر وکا پلر بر پختون خوا کی ورور والی را سر وکا
ډېر ښه. حد دیو کو چاہت پپو ډیر خوان دیو کو او وی په ګران وزیرستان کې ژوندګی را سره وکا او طوفان منظر خیل په خپل د وزیرستان دی دا وخت په پیښور کې ژوند کوي او تغه شانتي د پښتو په پښتنو مین دی او د پښتنو په مینا کې سندری لیکيو چاہت دا زمونږ اوریدونکو ته وای د نن ورځې چاہت د 43 15 14 کال په عمر کې دا مرسته در سره د چا دا تاسو غوا ما سره جزاک کرن دی پیل تراوتی ما از ما سره از مارور اشرف جان په کوم ما سره هارمونیه غی کنه هغه ما سره ډیر نه لکړی مهنت ما سره لا کوي هم کنه ډیر مهنت ما سره کوي کنه او والد چې لکړی ډیر جات تکلیفونه ډیر هر قسم خبرې ما سره تیر کړی کنه او ما مشر دی ډیر جات مرست از ما ضرور اشرف جان وړاند مسافرو د پاره کټپی وی چې څه هم وی نو هغه وته زمزمه کده غینه پس بیا نور خبرې کو څنګه خو خدا د وطن دا تور تور غرونا می یادی کی و د خپل کلی خړ کورونا می یادی ونو سنا سیر بنگال دیر لری مسافر یما ونو سیا سیر بنگال دیر لری مسافر یما ود تور سترگی دیدنو نامی یادیگی وگرانا مسافری دی ڈیرو کڑا وگرانا وطن ترا سچ دیو کرم دیدنو نا دیر صاحب گرانا مسافر تاشوی خوارز شما وگرانا خوار دی مورجا
چې چې سفر لدی لګی نا بی وفا سن تم جانا نا بابا یا مات بی وفا نا اسی گلی کوي لمانا بابا یا مات بی وفا نا بی وفا سن يم جانا نا بابا یا مات بی وفا نا اسی گلی کوي لمانا بابا یا مات بی وفا نا واه ډیر ښه بی وفا نه نیم جانانا مو وایه ماته بی وفا ډیر ښکلی سکول ته چې لاړ شي ګوره چې سکول ته لاړ شي نه هلته کې نور ماشومان طالب علمان به چاهت خو یو ستار هم دی که نه بټ نو دا ملګري دې څه وایي چې چاهت چې کم دی نو هغه ډېر مشهور سړی دی هلک ازما ملګری چې کوم دي کنه چې کله لاړ شم کنه نو دا بیا د غوښته ټو کلاس ول ماشومان راشي کنه ما ته وایي چې ګانو وایي زور ته چې ډېر متر وي زور دی چیرې زی ما زر نشته ما ته نه راځي کنه بیا اخر ورته وایم خپل چاله چې کنه بیا خان دي نو اکثر خپل دوستان وایي کوم زما ملګری دي کنه ګانو ما خو دي ما زر لو نور د سی لو بي کوي کنه جی زما د سورج مخ کې یو رالو کنه سټوډنټ زما یو کنه خو هغه کنه بیا ما ورته وړاندې کله که څنګه تاسو چې هغه وویل کنه زما د خیال تصویر کې لارو برکو کنه یو دي د تاسو اجازه ویزه تاسو وړاندې کوم مننه بوي بالکل وړاندې کا د وطن ټول شهران تمي سلام دے خوشحال خان حمزه رحمان تمي سلام دے د وطن ټول شهران ته سلام دے لاٹ کا برتر کا بلا پوختنا پوچھتایا مکھن والا اسما نکل لیے کنا روزما پپل ڈائریکٹ کیوں رو بھائی رواڑا ڈائریکٹ بھیجر بالکل بالکل خیال تصویر کی لارو بر پختہ دی زما د خیال تصویر کی لارو بر پختہ نیو دی د خوشت د کابل د پی خبر پختہ نیو دی زما د خیال تصویر کی لارو بر پختہ نیو دی زما د خیال تصویر کی لارو بر پختہ نیو دی
اکثر پختانه یو دی یو شانتی دی مطلب دا دی او وی قسم دا گوت یو شانتی نی دی لاس خو بیا هم چې کم نه کته پختنو لاس خو پیو ګور نو غیو بل شانت یو بل سره لگی دی یو بل په شانتی دی نو دا دومره تکلی نو دای صحیح ویل کنه د لاس غوت یو شانتی نه دی کنه ابیر درنه ماتل ډیر درنه شاعری هم دا ما ډیر خو هم دا او طوفان منظر خیل سره خپل ملو شوی لیدل دی دی جی ولی ناراضی ز مونږ ډیر اور دے یار دوست مده ها تا عمر کم دے ته پوی کی پدغه ټکو باندې ته پوی کی دا تسوی ولی نه پوی کی مجی پوی کی ما پړون می شروع کړی دی کنه ها خو څه د سلورم وایا ما کنه ها او د رحمان بابا او د حمزه بابا کتابونه ما تر هم شته رم ها او شاکر بابا کنه ها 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 صحیح او د دې کتابونه ما تر هم شته یک او کوشش کوم کنه ها چې اولی کوم او تاسو دې بیا وړاندې کوم صحیح صحیح سما دا او زیاتره چې کم دین دا سی واستخرا لوی شوی مل خیره سره ګوره او په پښتنو کې خو چې دغه شندستا غونډه ځوانان لویږي شپاړه پیندل زکالو شي رښتې ولم را روان شي خلک کوئی زما سو کوئی مونږ سره د ما په بولو څنګه سب واده ما د اراده دشته کنه څنګه تعلیم پوره کې سبا کې اسف سوې بابا دې سوې ها واده نام نو یو هم ګلمې تر بدی کی کنه ولې ولې وو ولې هغه په کورو کې نه زما ساتر بدی کی کنه تر کور ګډې ورو دې تل کما صحیح مطلب دار چکور کے تنگی کو پک پلے چکم دے سندر چا ہو رہے سو کو کم ہنر مند ہو رہے سو کو خیگی کتر کی خو سر ټول خو هم سما ټول خو دی کنه خو ډیر زیات لکه زه ډیر چې چانه متاثر هم کنه پہلا نمبر کې حن بچا لالانا او دویم جاوید امیر خیل جاوید امیر خیل ها جاوید امیر خیل او جاوید امیر خیل زمانی په دا غزل او بیا زما د خیال محمد لاله ډیر زیات فرې دي خدا غیا صحیح ده صحیح او ملو شوی د ارتستانو سره ملو شوی د هنرمندان دي دي ملو شوی سره په مخ په مخ کور سي دي کنا چې د ملک نه بهر دي کنا اه واو بشکه ها او خپل هم افغانستان کې وی کنا کابل کې خیال محمد لاله سره ملو شوی مجي ها خیال استاد سره ملو شوی نو ته زمزمه کول غواړي کنه ګرمي زیاته نه شکولې نہ ولی نہ تاس کو پتوڑا سر گوئے ہوئے ہمیں جی خم زڑو نپ بنو کی زنگ و پروا یو مکوا نپ بنو کی زنگ و پروا یو مکوا خلق پا آدھا گانو کتلوا پروا یہ مکوا او مکوا زڑو نپ بنو کی زنگ و پروا یو مکوا Thank you.
جی مننه پتا مين خلقا اپ سي غمزن خلقا اپ پتا مين خلقا اپ سي غمزن خلقا واشنگٹن ڈی سی نے کتلا زو وکیل خان بتا سنا خلم اجازت چرتا ہوں یہ نو بریالی اسے کامیاب اسے او خوشحال اسے دل ویلا پامان.